مسلمانانو رونو که غواړی چې ستاسو تنگ دستی ختم شي، ستاسو په کاروبار کې برکت وي، او ستاسو باندې چې څومره قرضونه دي دغه قرضونه الله رب العزت ختم کی، نو د دغه صحابي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه طریقه چې ورته وښودله، دا کوم عملی چې ورته وښودلو، دا په خپله زندګۍ کې راولی. انشاءالله بیا ګورئ چې ستاسو قرضونه څنګه ادا کیږي، ستاسو په رزق کې الله څنګه برکت اچوي، ستاسو په کاروبار کې الله څنګه برکت اچوي. د تنگ دستی او د قرضونو نه د نجات دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عمل یو صحابي ته ښودلی و. یو صحابي راغی د رسول الله مبارک په خدمت کې حاضر شو، و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، وی قرضونه را باندې ډیر زیات شوي دي، په قرضونو کې راګیر یم، او دویم دا چې وایي تنگ دستی مې ډیره زیاته ده، کاروبار مې سمون نه خوري، نور حالات مې هم وایي ډیر زیات خراب دي. اوس هم نن سبا ډیر خلک داسې دي چې هغه په قرضونو کې راګیر دي، او د کاروبار سیستم یې چې دی هغه ټول ګډ وډ دی، خراب دی. نو دغه صحابي ته رسول الله مبارک یو آسان عمل وښودو، اوږدې اوږدې وظیفې ورته ونه ښودلې، بلکې یو آسان عمل یې ورته وښودلو چې ته داسې کار کوه چې کله ته کور ته راداخلیږي، کور ته راننوځي، نو وایي په خپل کور والاو باندې سلام اچوه، او د سلام سره د سورې اخلاص تلاوت کوه. یو ځل صرف سورة اخلاص وایا، او وایي کله چې په کور کې څوک نه وي، نو بیا په ما باندې سلام وایا، بسم الله والسلام علی رسول الله. سبحان الله، رسول الله مبارک ورته دومره آسان عمل وښودو، وایي په کور والاو باندې سلام اچوه، که کور والا نه وي نو بیا په ما باندې سلام وایا، او یو ځل سورة اخلاص وایا، څومره آسان عمل دی. دغه صحابي وایي، وایي زه لاړم، وایي ما په دې عمل باندې چې دی شروع وکړه، او دا عمل مې په خپله زندګۍ کې راوستو. کور ته به چې راننوتم سلام به مې کولو، او سورة اخلاص به مې ویلو. لږ وخت پس دغه صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، زما حالات، زما زندگی مکمل بدله شوې ده. څنګه بدله شوې ده؟ وایي زما چې څومره قرضونه وو، هغه هم الله رب العزت ختم کړه. ما ته الله رب العزت مال راکو، زما په مال کاروبار کې برکت واچولو، څومره قرضونه چې په ما باندې وو هغه هم ختم شو، او ورسره ورسره زما تنگ دستی هم ختمه شوه. او بله د مزې خبره ده، وایي الله رب العزت ما ته دومره مال راکړو چې ما بیا هغه مال په غریبانانو کې تقسیمول شروع کړه. یعنی څوک به غریبانان به و، بېوسه به و، هغې ته ما بیا د خپل مال نه مال ورکولو، پیسې به مې ورکولې، خوراک به مې ورکولو. نو مسلمانانو ورونو، د دې حدیث د دې وظیفې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مونږ او تاسو ته یو سبق میلاویږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه عمل یوازې د صحابي ته نه بیان کړی، بلکه دا امت لپاره هم ده. کومه او تاسو په خپل زندګۍ کې دا عمل راوستو، خپل زندګیم په دغه طریقه در رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې مزینه کړه، نو زما د خپل رب نه پوره پوره امید ده چې الله رب العزت به زمونږ او تاسو تنگ دستی هم ختمی، زمونږ او تاسو په کاروبار رزق کې به هم برکت اچي، او زمونږ او تاسو قرضونه به الله رب العزت ختمی. په حدیث مبارکو کې داسې ډیر واقعات موجود دي چې ډیر داسې صحابه کرام به راغله چې هغوی به تنگ دستی راغستی و، قرضونه به پیو، رسول الله مبارک به ورته آسان عمل وښودو. هغه صحابه کرامو به په ډیر یقین سره او ډیر په استقامت سره به دغه عمل شروع کو، الله رب العزت به نجات ورکړو. مسلمانانو ورونو، که غواړی چې ستاسو تنگ دستی ختمه شي، ستاسو په کاروبار کې برکت وي، او ستاسو باندې چې څومره قرضونه دي دغه قرضونه الله رب العزت ختم کړي، نو د دغه صحابي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه طریقه چې ورته وښودله، دا کوم عمل چې ورته وښودلو، دا په خپله زندګۍ کې راولی. انشاءالله بیا ګورئ چې ستاسو قرضونه څنګه ادا کیږي، ستاسو په رزق کې الله څنګه برکت اچوي، ستاسو په کاروبار کې الله څنګه برکت اچوي. نو الله رب العزت دې د ټولو هغه مسلمانانو چې په هغې باندې قرضونه دي، د ټولو قرضونه دې الله رب العزت ختم کړي. کوم مسلمانان چې کاروبار یې نشته دی، رزق کې برکت نشته، الله رب العزت دې ورته په رزق کې برکتونه واچوي، کاروبار کې دې ورته الله رب العزت برکتونه واچوي، دغه عمل په خپله زندګۍ کې راولي، او د نورو مسلمانانو سره